بنیادی چې کوم دین وغه خاپوړې د خاپوړ خاوره چې کوم دین وغه کمې وده جی هغه د تولاندې کلی دی چې دا شوې اړه چې کوم ده جی جی په مردان سوابي روډ باندې پرته ده د سوابي نه به موږ وې 12 میله ده خجی خجی او د مردان نه 13 میله ده خجی خجی او دغه شوې اړه چې ده نو تقریبا دې پورې وس تولاندې جنگې دلې ده او تولاندې کلی دی او ډېر مشهور کلی دی په سیاسي لحاظ او په تاریخي لحاظ او د تولاندې کلی تاریخ کې دی نو دا چې موږ ګورو نو دغه خوا کې موږ سره غونډۍ ده یا ډېری ده نو هغې کې چې کوم د لوښي موخې موندې شوي دي یا ټیراکوټه چې ورته آرکیالوجسټ وایي نو دا د لومبۍ صدۍ شوی ده او د کنیشکا د کوشن خاندان چې کوم دور دی نو هغه په کې ښکاري هلته چې کومې سکې موندې شي او هغه سي مسي بیا تولاندې لږه غونتې د دغې غونډۍ شاته شوه او اوس دې موجوده ځای ته راغله نو تولاندې لومبۍ پاپولر موسټ فلم چې کوم جوړ شوی دی د دې نه مخکې خو لیلا مجنون فلم حمزه بابا جوړ کړی و هغه پاپولر شوی نه و او یوسف خان شیربانو فلم چې کوم جوړ شوی دی نو هغه تولاندې یوسف خان د تولاندې یادیږي دغهرنګې په 1930 کې 1930 کې زموږ د کلي مولانا شاد محمد چې دی هغه د جامع اظهر نه د مولوي فاضل ډیګري راوړې وه او د 1800 په اخره کې زمون کلی کې که زه ووایم نو لومبۍ تعلیم یافته سړی و چې هغه محمد عمر بابا و او هغه د پېښور د دې نمبر ون پرایمري سکول هیډ ټیچر و یا هیډ ماسټر و هغه زمانه کې که سیاسي تاریخ ته وګورو نو باچا خان بابا دا اکثر د هغه نوم نه لمه ځکه چې د هغه دا کلی و لکه هغه به موږ ته میلمه نه ښکارېدو قیوم خان ریګولر راغلی دی سهروردی تولاندۍ ته راغلی دی بوټو صاحب راغلی دی علامه مشرقي راغلی دی نو تولاندۍ یو سیاسي مرکز هم پاتې دی دغسې نامتو خدایي خدمتګار چې و نعیم شاه بابا غریب الله خان بابا او افریدی بابا دا یو تولاندۍ نامتو خدایي خدمتګار و نو تولاندۍ لکه مونږ ته چېرته هم که مونږ اکسفورډ ته هم لاړ شو که مونږ کیمبریج ته هم لاړ شو یا د برصغیر یو ښار ته ځو نو مونږ هغه ټول خلک پېژنو ځکه چې هغې تولاندۍ ته راغلي نو تولاندۍ لکه دا د خدای پاک یو احسان دی چې مونږ یو داسې کلي کې پیدا کړي یو چې مونږ چېرته هم ځان راته فول نه ښکاري بلد یو.